جی السلام علیکم زم گل چاہت اور دا ٹائم ما سره سوبیا موجود ده ما سره خوا کې ناشته ده نن دیو سره زمنګ په TNN اغه چینل باندې دیو سره زمنګ نن یو پروگرام چلی دل نو اغه حواله سره دیو نه زه یو تاسو کوم چې مطلب دیو خو پروگرامونه ډیر زیات کړی وی دیو ته خلک راضی خو سلیبریټیز راضی مطلب دا تاسو نه کوم چې نن دیو سره ما پروگرام کوم ته خپل اغه باندې خپل ځان باندې ډیر زیات مزره له خو دیو نه نیم خبر چې دیو سم میسس کړی دی نو دیو نه دا تاسو کوم چې مینوال سره شیر کی چې مطلب دیو سره فیل کړی دی جی جی تھینک یو سو مچ تاسو چینل پر تھرو باندې موږ ټول دنیا ګوري ډېر مننه ساتم آنلاین پروگرام زموږ تاسو ډېر بیسټ او ډېر زبردست شو ولې چې کې تاسو سبا کوم اوس خبرې دنیا ته کې خلو شي مقصد هم دا وی چې موږ هغه سلیبریټی کینو چې هغه نه ته کم وی ورزی کتون کې سم میسج چت کې نو ما ته پروگرام ډېر زیات خو لګي دو او ما ته کې غټه خبره دا ډېر خو لګي چې کلمات د ټریسینګ حواله سدي نه تاسو کو چې تاسو دومره ډریسونه استعمال وي دومره ډریسونه تاسو یوز کوي دا ډریسونه به تاسو چاله ورګم دی او به چې په ډریسونه باندې هم زکات کې نو دا ډېر یو ښه سوچ لکه سوچ کچې دی دونه کانسپټ دی ذهن دومره پورې رسیږي چې موږ ته سس کول پکار دی نو دا ډېر ښه خبره ماته لدین علاوه بیا دې ته کمیونټي حواله سره خبرې کو چې هر یو ٹرانس ته پکار دی چې بزنس شروع کړي دا نه چې تاسو لکو کړو نه تاسو 10,000 روپو نه هم شروع کولی شي نو ٹرانس جنډر کې یو ښه سوچ زلرم چې لکه ګل چاہت لکه لري چې خپل کمیونټي لپاره چې په فیوچر کې خو په موږ باندې لکه پروګرام کې دی وای چې په ما باندې خو ټایم تیر شو په نورو تیریږي په فیوچر کې به نور کم خلق راضی ٹرانسجنڈر راضی نو هغه ته پکار چې صرف ګړې دوه طرف ته نه ځي اې ته پکار چې بزنس طرف راشي نو یو ښه سوچ او یو ښه دغه ورک نو ډیر زیات مننه ګل چاہت لکه غټه خبردار چې لکه څنګه ته زکات حواله سره خبرې کو نو کدا زکات لکه زمونږ ته خويندو یا زمونږ ٹرانسجنډر ته ملاوي دي نو یو ٹرانسجنډر یا کمی خزې په مې فلونو کې ګډيږي نو په ګړې دوه نه تل نو یو ښه سوچ لر پکار دي هر چا ته پکار چې خلکو ته په انسانيت په نظر قتل پکار دي بالکل تھینک یو سوبیا ډیر خپل خبرې وکړي اور کم خبرې چې موږ کړي وینو هغه کمی خبرې چې دی باندې خلګې دلی وینو هغه دی او چت کړي اور تمامې نوال ته شو کړي اور نور هم ما د سډیر خبرې کړي تاسو کته شي زما فیس بک پیج باندې هم ګل چاہت افیشل اور کم چې زما یوټیوب چینل دی هغه باندې تاسو د پاره موږ اوس دا ویډیو کو یوټیوب چینل نوم دی زما ګل چاہت کوین اف کے پی کے نو تاسو سم رحم چې مینوال دی زموږ ویډیو لائک کئی اوئی گورئی مخ کی شیئر کئی اور کم چیز زمنگ چینل دے بیسیکلی سبسکرائب کول ڈیر زیادہ امپورٹنٹ دی کمنگ او گور ویورز ماشاء اللہ دی پہاڑی ویڈیوز مان لکو نہ زیاد زیاد راضی نے تاسو پکا چا کم ویڈیو تاسو گور نہ تاسو مل خپل مل گوس شیئر کوی جو دی چینل سو مل خلاص سبسکرائب کین نہ تاسو نو لسٹ تم خ خ ویڈیوز ورزی زما یو ریکویسٹ چا ما سو مل فین فالوورز دی تب زما دا ریکویسٹ شی کائنڈلی دا چاہت کم اوریجنل کم تو یوٹیوب چینل دی دا سبسکرائب کئی اور ورسره ورسره کم چې زمنګ فیس بک پیج ته کم چې ما نوی جوړ کړی دی ګل چاہت افیشل هغه هم تاسو مطلب فالو کړئ لایک کړئ اور نور هم موږ دا ډیر خبرې کړې دي چې کم ٹرانس حواله سره چې او ډیر خبرې موږ کړې دي چې هغه ته کم مشکل وی مطلب څنګه چې د عام انسانانو ژوند وی هغه په شانتۍ نه وی هغه نه ډیر زیات چینج وی نو او چې نو هغه حواله سره موږ خبرې کړې دي چې مور پلار ته پکار دي چې بیسیکلی غټ خبر چې ٹرانس حواله سره کم غټ خبرو کو چې کله انسان یا ماشوم پیدا کیږي نو هغه ټایم کې تاسو وی چې ته مور یا پلار ته دا پته لږ دا به یا به خزوی یا به سړی وي یا به ماشوم یا به جنې وي نو مقصد دی چې آی ته دا پتې چې دا به ٹرانسجنډر وي نو پکار دی چې دی هغه ماشوم ته هم هغه رنګې مینه ورکړي چې کم دی سوچ ساتلی وي نو دا ډېره غټه خبره وه نو هر پیرنټس ته پکار دی هر مور پلار ته پکار دی چې خپل بچی خپل کورونو کې پخپل اکسیپټ کړي چې دی پخپل اکسیپټ کړي نو معاشره به دی له هم هغه رنګې فیسلټیز ورکړي څنګه چې نور خلکو له ورکړي اور دې خبره کې مطلب زما دا چې لکه انسان ته پته نه وي کنه دې کنه د مور پلار قصور وي نه زموږ قصور وي دا خدای الله ورکړي وي نو چې الله یو انسان پیدا کینو هغه ته پکار دا دي چې مطلب مور پلار څنګه چې نور بچي سپورټ کوي ورسره ورسره دا غې نه زیات زم چې په دې باندې مطلب دهان ورکړي سوچ او کې ولی چې مطلب دا رس خلک دي کنه چې دوی تر کور عزت ملا شو ټول خلک به عزت کوي مطلب چې دوی تر کور به عزت شي او هغه شي نو خلک تعالی پته د خلکو بیا مختلف قسم سوچونه کوي او نن سبا هغه د ور دي چې کم کمزور انسان دي نو هغه له هر سړی بس تکړه وي کنه نو زمانه خبر مقصد دا دي چې مطلب انسان په نظر وګوره انسان تا غټ خبردار نور کسی به ډیر نه کوم اور
مونږ خو ساجد په کوم یاد کړو کنه ساجد کوم یاد کړو خو ستاله کوم غو یو ما یو کول جوړ شوی دی لکه یو زمونږ ترانزینډ چیرته ګرځي را ګرځي نو خلک ورته سوی اے ساجد یا دې لفظ استعمال کې نو یو تم چې د پوزټ تھینکینګ خو دی ولې چې یو هجرا به کله په لار ګرځي یا خسرا یا هجرا یا نر خزه به خلکو ویلو نو خلک سوی اے ساجد یو پوزټیو تھینکینګ ما دلیل خلک کې چې یو پوزټیو نو مهال په استعمال کې او ترانزینډ همیش له دا وی چې کله ز بازار کې ګرځم نو ما ته خلک هغه لفظ نه لږ په کم باندې خوشاله لشم نو زمونږ ډیر مری ګرځي چې کله بازارونو کې د لوزته په مخ باندې خولا راشي یو پازټیو تھینکینګ دام خټه خبرې چې کول چا په ټیک ټاک باندې لفظ تا استعمال کو ته کمیونټي لپاره خو نو خو هغه اوس خلکو کمیونټي لپاره ورکو یو سو ګډ الله دو کې چې تا کم خواهشات الله دو کې چې تا کم یو پلانینګز به اوس ما دا هم اوري چې ته غریب لپاره هم आवाज چته یو پازټیو تھینکینګ زبدي لزات خوشاله کم چې یو انسان ته بل انسان لپاره معمولی سوچ مو کې نو الله پاک هغه ډیر هر څه ورکي نو پکار دې چې موږ چاله سن شو کولے خو چاله پاره یو خاص سوچ کو دام دې غټه خبره ده جی بالکل اور بل خبر دی ساجد هغه سره وکړه نو تاسو له پکار دې چې یو نیم خاص سره به کړي چې په ساجد نو من غوسه کیږي کنه نو تاسو له غوسه کیږي تاسو له غوسه نه ده پکار پهل به دخل کوي جوړاوي اوس ته ساجد وي نو فخر خبره ده ساجد مطلب یا احمد یو د عزت نوم دی یو نوم دی او پکار داري چې موږ لکه تخپل یو کمیونټي کې هر څوک پی یو خاص ټپ باندې زی یو خو کار روان شي خو بزنس طرف لاړ شي نو پکار چې موږ سنگل لکه ډانس فیلډ کې موږ کیئر به کولو تاغیر رسپیکٹ به موږ کولای سره به موږ هر یو خبر ډسکو نو دې سره تاسو څنګه پسند وي چې لکه موږ دا خلک سپورټ کو نو ان شاء الله دې په سپورټ په وجه به زموږ کم نور کمیونټي کم خلک یې مثال کې کم بزنس کول غواړي اوبه دې سره کینی نو مقصد در یو بل سپورټ کول یو بل سره هیلپ کول نو سر ان شاء الله انسان مخکې نه مخکې ځي زموږ خبره مطلب دا دې څنګه چې زموږ په هجرافن کې مطلب زه نه کوم خو جیلس ډیر زیات ده یو بل نه جیلس کیږي او فضل خبرې او د یو بل خنمنی مطلب خپل کې وران وی نو داسې مکه وی او چې څنګه تاسو جلس کېږي د هغې په هغه باندې تاسو جلس کېږي ما او تاسو داسې وکړئ چې ښه سوچ کوئ چې چا نه متاثر زه بار بار دا خبره کوم چې خپل ځان کې محنت وکړئ او خپل ځان کې طاقت پیدا کوي چې تاسو د هغې نه ښه جوړ شي زموږ خو همدا دعا ده او بل کاروبار حوالے سره به موږ خبرې کړې دي یس سپورټ او مینوال به زموږ کا تیم شي دی او په تاسو سره ډیسکس کې خو غټه خبره ته بزنس کول موږ هر دل دعوایو چې بزنس ور کوټه ور کوټه بزنس ولني خو هغه سپا فیوچر کې ډیر پکار راځي طالب په فیوچر کې لکه دی و چې آنلاین ګور دا ډیر هر سوچ غټه خبره چې دا ته وي چې لکه نن سبا دونه فیسلټیز ته یو ټرانس جنډر په خپل کور کې هو آنلاین بزنس کولی شي نو دا تاسو په اړه غټه خبره نو پکار چې تاسو وخت نه فائدہ واخلي دا نه چې سبا تاسو وایي چې دا وخت کم تیر شي چې شاید ما کړي شاید لفظ نه پہلے چې تاسو د خپل کم ټایم تاسو ویسټ کی اما ویسټ کوي که تاسو فنکشن هم کوي لکه دا موږ نه وایو تاسو فنکشنز دې فنکشنز کوي خو فنکشن سے علاوه تاسو د پکارت ورکول شن بزنس شروع کی یو 5000 نه سٹارټ کی او 2000 نه سٹارټ کی ان کی لکه تاسو 500 نه هم سٹارټ کولی شي ان شاء الله چې کله تاسو ټایم تیری کی 500 روپے سمرات بتاسو ته 5 لاکھ نه بو ملاوي نو مقصد دا دی چې بزنس کی کله هم نقصان نشته بزنس بتاله فائدہ در کی بزنس بتاله پراپرټی در کی بزنس بتاله عزت در کی بزنس بتاله په هر ځای کې ستایو نوم در کی نو مقصد داري چې تاسو هر یو بزنس کول غواړي نو آنلاین هم کولی شئ ګډ ګډ په دې خبره خو اصل کې همت پکار دی کم چې تاسو کې نشته زه به دا ووایم کم چې تاسو کې نشته همت وکړئ ورسره ورسره څنګه چې پارو شروع کړی دی ګرځ را ګرځ د دنیا کسٹمر او دنیا پیسې وګټلې ماشاءالله اور دې خو راځي نو لکه راشه او نو ماشاءالله ډیر زیات کسٹمر دی اور ته پارو حواله ست خبره کو نو موږ ګل ګل چاحت لکه پبلک زیک کې نه استل دا ډیر غټه خبره ده یو پبلک زیک ته کینی او ته بیا بزنس کې لکه څنګه خبره چې لکه دا یو پاور ټی رس لمن یو تاکي پاور وی تاکي یو تخپل لایف جوړو لپاره تاکي یو غس جذبه وی نو ته هر زیک کار کول شو کته دا وی چې نه ز پکور کې ناشته ما او زه دا کوم دا کل هم نشه کېده په دنیا په معاشره کې با ځان لزه پخپل جوړي نو هر چا ته پکار دی چې پلیز کایندلی ځان لا یو نوم الحمدلله ته هر یو ترانس جنډر شته خلک پیج نو دې نوم نه فائدہ واخلي دې نوم نه تاسو یو سوچت کې چې خلک وې څنګه پاره بزنس شروع کول چاته یو پراپرټي ډیلر شو سوبیا خان یو ایز انکر شو نو ایز ایز ال ورلد موږ سم ترانس جنډر دي ای الحمدلله ټول نوم نشته نو پکار خپل نوم کېش کی بالکل د سدا اور بل خبر دا چې خور تا خو دینس پلازا خیر چت تاریخ جولی او ما اور ته ماته دا خبرې کې چې ته خو دا خبرې کې چې هر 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 هر
تا هر هغه کار کولی شي چې کم عام خلک کوي انسانان کوي نو خورې زه خو دا کار نه شم کولی چې ته ماته د چپ نه ټوپ وخه نو دا خبره دا ماته ښه کړې ده بیسیکلی ما ته دې پوه کړو چې دا مونږ دې کوم ویډیوز ګورو کومې خبرې ګورو دا په کوم دا یو خبرې کوي چې زه کم چې انسان هر یو کار کولی شي هغه هم کولی شم نو ما دې انشاءالله د ډینز کې چکر درکم نو ماته چې لکه ته خو چې زه هر یو کار ډینز لکه لاندې ټوپ هم دې چې دا کار نه شم کولی ما ورته چې ته دا یو کار نه شم بیا سم نه شم کولی خو مقصد دا چې به مخ باندې ماغه ښکلا راوستولی چې لکه دې په ویډیوز کې مونږ ډېر کتلې دي چې دې ډېر جړا یا سسو نو ما وایي چې لکه دا او خاندې ته ریفرشمنټ ملاو چې په مخ باندې خندا راشي نو بیسیکلی مقصد دا دی مته تاسو سټارټ کې مو وویل چې لکه یو انسان لپاره که ته ډېر هم څه نه شو کولی خو هغه لپاره یو ښه سوچ ساتي نو په ښه سوچ به تل الله پاک ډېرې لارې کلاوي همیشله چې چېرته هم یې تاسو که چاله څه نه شو کولی خو ښه سوچ کوي هغې لپاره یو ښه د ښه کوي انشاءالله الله پاک به تاسو ته ډېرې لارې روانوي چی ډیره مننه اور مطلب ښه سوچه پورې خبره راغله که نه نو مطلب کم خلک چې دي نه څوک هم چا لپاره ښه سوچ نه کوي ولې چې بل ورځ ماته یو کس مطلب رنګ وکړو ماته کالی وکړو ویلې چې مطلب ګل چاہت خو ډېره زیاته تنګه شوې تا سره ډېرې مسلې مساحل دي او داسې چل دی او هغه چل دی تر څو که چېرته خودکشي وکړه نو ما نه ډېره زیاته غصه هم راغله ما خو چې دلته زه کومه بېزتي چې دلته زه وکړم خو بیا مې ځان بردا هغه کوم چې زما برداشت بې کابو شي هغه ما کابو کړو نو هغه سره ما لسه خبره کړم ته خوړو انسان نه چې لکه ته انسان تر څه غلطه مشوره ورکې چې یاره تر څه وکړه چې ته خودکشي وکړه ما وی سوري تاسو خبره زکات کوم ما ورته ویلې چې لسه کار دی کنه چې لعنت ستا په سوچ چې ته ما تر څه مشوره راکې او خودکشي حرام اوم ده او بل خبره ده انسان چې تنگ شنو لاغې له خودکشي په کار ده او بالکل لکه دې ستا په چینل په توسوس بزدي خلکو ته دا وای مچ کم خلک دې سوچ کې چې خودکشي وکړه دا سوچنه کې چې یو غلط سټیپ پوجت کو بالکل کله هم د سیمه کوي دا جون چیرې دا ډیر زیات قیمتي دا جون چیرې دا ډیر زیات امپورټنت دا جون چیرې ته خوشاله دا جون چیرې دا جون نه فائدہ دی جون نه خوندونه واخلي کله هم د سیمه کوي چې تاسو د جون لکه بیا سبا تاسو خپي نو د ګل چاہت ته چا هم د یو میسج ورکړي ته زما دا یو میسج به چې کاندلی که چاله پاره یو ښه سوچ یا ښه میسج نشو کړ نو غلط میسج بالکل هم ورکړي ول چې یو انسان کله ډیپریشن کې وي کنه ډاکټران وی چې کله انسان ډیپریشن کې وي نو بنه هر آر یو خبره ډیر زر دغه مایند اخلي نو مقصد دا وی چې زر هغه طرف ته مایل کیږي نو کله هم داسې مکوي چې ګل چاہت په ډیپریشن کې نو تاسو دا سوچ کړئ یو پازیټیو تھنکنگ ورک اوے ایت دا کار وک تو فروٹ خورا تے سچ تے دغت لار شو وزٹ لو زت دسو کا خوش ڈریسنگ کا یو بل نغوت کتا سو دس خبر کمن اٹس مین لگ دس بالکل نہ کل پکار دے تا سو دے قدم پگن ہر زے کے ولر دے سپورٹ کوے نو دل یو خلار ہم تا سو خائے وچ تا سو ہر یو خپل خوشحالی غم ہر تا سو نہ پٹے نو تا سو پکار جے دل پاری خس ہو چکے جی بالکل ام د سیدا مطلب چې مینوال سره څنګه چې زخپل هر یو خبره شیر کوم هر کم کار چې زکم که خوي که بد وي الله دې ماته وس نه راکړي چې بد کار وکم الله دې وس راکړي چې زخه کار وکم خو چې مینوال سره شیر کوم خو هغه خدا پکار نه چې ماته غلط لارو خي کنه ماته چې خودکشي وک هغه وک دا وک دا وس پر ما چاته دان دی خلک مې سره کم کم ظلمونه کی مال چا مرګ سوچ نه لیکړي مال چا بد سوچ نه لیکړي او نه مال الله وس راکړي خدا څنګه خلک دې چې لکه مطلب ته وس سره شیر کړي شیر مطلب خدا نه دې خلک مطلب اغه وی خفه وی خفغان کی وی سو کی نوی مینوال وی مینوال سره شیر کی ناغه ته دا پکار چته د سیو کا نو بس ډیر بد دی کړی د خدا الله تعالی پوی را کی اور کم کس دا خبر کته غلې کین د خو څه چغه وه ویډیو هم نشی کولې څه غوبل ناغست دې منګه فضل خبرې کو نه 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 اصل کې به څه کې چې کم کیمرا ورک ته اگر زست لې شوې دې وې زما لاسن هوګي کې خو خیر دادا چې لګ لګ تکلیف تر وی چې کله تکلیف انسان برداشت کینو او یا مثال کې څه دغو کینو هغه ته سمرا ډیر زیات ملاويږي او دا مون سره را زمونږ هغه سلیبریټي چې تاسو دې په سکرین باندې ګورې دین لاوه تاسو په ټیک ټاک باندې ګورې او بل دا چې دلنه سبا ډیر زیات مشهور شو پسې باندې وی فارمولا نو دادا چې یو انټیک یو شیز بالکل ان شاء اللہ انکمنگ کے بعد دار کا پلاننگ کے آن لائن بدا جو کم ددی فارمولا دا اب دنیا پر رسے گی دنیا تا خی اور بیل خبر دا چی ددی دخلی نما خبر اور دل چی یرا منگ دل تے ویڈیوز جوڑ کو سک زمگ چی لیش منگ جڑاپن کو ہم زمگ جڑاپن تے سلام دے منگ اللہ پاک خخ کل ناس عزت سر کم چی عام خلق کی عزت کار وتا وے زبوت ہم دے عزت ہم پہ عزت ناس تو خپل کار روزگار کو ان بیا چ کم خواجہ سرا دم خواجہ سرا تو خنے ناس چا غبر اعظم منگ نہ مطلب سامان
سامان باخلی یا به سودا کوي یا خیابت کنه موږ هغې ته خو نه یو ناست خو لکه کوم چې دا مشران دي د اجراګانو فرزانه هغې به هغې باندې خبا قاعده جرمانې لګولي دي اور وایي چې دې دوکان ته به نه ځئ سودا به نه کوئ نه دي راځه خو سل لکه ستا دې خبرو ته څه ضرورت دی ته اصل کې خپل اوقات خی خپل هغه خی که نه دا ډېر نیچ حرکت دی داسې مه کوه صحیح ده مشره مور ته یې ښکلی خوی کوه اور دا پارو طرف ځم چې پارو خپلې خبرې په خپله خوله باندې وکړي جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خی جوړې ته بهته ښه دی جی ښه یم دا کومې خبرې چې ما وکړې دا رښتیا دي مینهوال ته به خپله باندې ووایي دا خو په دې خبرو له ما هوا په دې نه ده ورکړې چې په دنیا کې لکه صرف خواجه سرا نه پاتې کیږي انسانان هم شته او زما پبلک سم ډېر زیات سپورټ کوي زما ډېر زیات زما سپورټ کوي او ترانسجنډر داسې هم دي که نه چې پټ پټ خپل کار والا راولېږي ابانه سودا والي په دې وجه باندې چې زموږ مشران خبر نه شي نو بیا هم هغوی معنا لي زما نه مجبوري هغوی د مشرانو عزت هم کوي قدر هم کوي خو دا قدر به یو ورځ دوی ته په عذاب باندې واپس کیږي څنګه مونږ ته واپس شو مونږ دام نه وایو بل مشرانو له مونږ دا وایي چې لکه دا خبرې مونږ په دې کوو چې د هغوی سترګې کولاوي شي خو پته نشته سم پټ سترګې سمې په کلکې کړي دي نو زمونږ هېڅ سم نه شي کولی ولې چې مونږ خپله خورو خپله ګټو او شکر الحمدلله په دې طریقې ګټو چې په دې طریقې باندې لکه یو مزدوران په داسې ګټو مونږ مزدوري کوو ښه صحیح ده مونږ له چل راځي شونډ سره کوو د دې نه به زیاتې وګټو خو هغه پیسې د چا په ښه راځي نه سر دي دا چاحت ناسته مخامخ ما سره دنیا میدانونو کې ګډې شوې ده دا لاسونه به د پیسو نه ډکو لکه د دنیا شکر دی اوس مو سره هر څه شته دی خو د دې زړه ولي نه کېږي ولې دا ریټایر شوه نه اوس هم دنیا غواړي مانه ولې پروګرام یې مونږ له راولېږه په مرور نه هغه پروګرامونه کوي نه زه پروګرامونه کوم ولې چې دا کار داسې دی که نه ده که دې کار لا دې پروګرامونو کار لا دې عزت ورکړې وو مونږ به کولو ولې به مونږ کولو پروګرامونه به مونږ کول دسې ده که نه په دې کې عزت نشته دی په دې کې اکثر خلک داسې شي چې دې د چا خادي دغه ته ونه ګوري ډز دي وکړي پروګرام والا خراب کړي خادي والا په غم بدله کړي ډېر خلک پکې داسې دي که نه نو زموږ د ترانسجنډر هم ډېر خلکو سره مسلې پکې خادي والا خرابه کړي نو په دې وجه مونږ پروګرامونه پرېښو شکر الحمدلله دام ښه خوشحاله ده دي هر څه چې څه هم یې د دې شکر دی مینه والې داسې دي هر څه والا کوي د هر څه خیال ساتلی دی خفه نه ده چانه هم نه ده خفه ټول نه خوشحاله زم د ټول نه خوشحاله زم چانه نه یم خفه او دسې به صوبیا خان ناست وه د هغې په خوله باندې هم تاسو مایوسي نه ده کتلی هم خوشحاله ده زمونږ لایف الګ دی څنګه چې ترانسجنډر دي د هغوی پرنګې نه دی الګ دی اوس الګ شوی دی او مونږ غواړو چې د هغوی هم الګ شي ولې چې هغه لایف کې نه عزت دي او نه صحیح پکې تش شي دغه زلالت خبره هغې دا نه غواړي بس تس جیلسي او پچتابن که خو ما دا خبره نوټ کړې چې جیلسي ډېره زیاته د یو بل نه او د یو بل د بدې سوچ کوي دې حوالې سره تاسو څه وایي مینه وال ته جیلسي زه به دا وایم چې اجرا به که نه داسې بل اجرا سره به جګړې داسې ګز جبه به راوباسې 24 ghante به د سوځي به د یو بل نه نو چې ماړه خانان یو ډنډي پکې منډي بیا د ګروګانو لمنې نیولې وي ګورو ما وهي ما ټکۍ او په کور کې بل اجرا ته داسې ګز جبه راوستي پوه شو دا ټول اجلاګان ته مخپلو ته پردو ته چې څه اجلاګان دي که نه ترانسجنډر دا هغوی ته زه ویمه چې د ګروګانو ګرایانو سره به جګړې کوي او چې لانجم جوړ شي که نه ګز دومره ژبه به م راویستي که نه خلک به وایي چې دغه دیوسې ته راتاو کړه نه سای رانه وویسته او چې د ماړه خانانو غویمې مې په کس جوړې کوي ګروګانو له نو ګروګان په هر څه باندې پوهېږي صحیح ده دا جیلسي میلسي مه کوي چې جیلس شي ځان به وسوځوي وایي جلګې برنول لګایې مونږ به تاسو نور څه ووایو سوځئ سله یو بل نه مونږ خو د چانه نه سوځ مونږ سوځېدو د ځان نه مونږ داسې ترانسجنډر دي چې خلکو به ورته کتل هم نه مونږ د هغوی هیلپ کړی دی مونږ ولې چانه سوځو سوځېدو چل مونږ له ناراض دي چېرته په زندګۍ کې هغه لمحه محسوس کړی نه چې سوځېدو څه ته وایي مونږ خو احساس ساتلی همیشه هم خیال کړی دی انسانیت په دې ناطې باندې خیال کړی دی چې زمونږ د الله رضا شي د الله د رضا الله ته هغه انسان ډېر نږدې چې کوم انسان د بل انسان په ښه راشي ښه مشوره ورکړي په سر یې ودرېږي او د هغې خیال وساتي د جرابن خبرې خو ما پرېښي دي پوه شوې ما ته ضرورت هم نشته خو کومې چې زما مسلې وي زما مسلې ختمې شوې او مسلې چې زما کومې مسلې وي کومې چې زما مسلې وي هغه د جرابن نه شروع شوې وي نو دوی به زه ولې په اسانه پرېږدم دوی سره نه د وایي غر که ډېر لوی شي نو په سر یې لار وي د هر څه ټایم به راځي زه خو وایمه که نه ګورې یو انسان ما سره بدو کې که نه زه به یې ووامه داسې به یې ووامه هسپتال ته به یې بوزم صحیح ده سپې زه په الله باندې وم زه نه وامه زه په الله باندې په دې وامه که نه چې د الله وانه بیا داسې که نه جهان یې ګوري زه به یې ووامه دوه کسان به یې وګوري هسپتال ته به ورشي یا به زه به خوږ شم یا به هغه خوږ شي زه داسې نه کوم زه په الله باندې وهمه او چې یو انسان راپاسي سارم آیس او ماښام هم آیس هغې ته به زه څه ازار وکړمه نورو څه خیرې به ورته وکړمه زه چا نوم هم نه اخلمه داسې نه ویریل شي بیا ایریلو ایریل نه شي ګورې
مو غلط هو گیا منگینو آ مو غلط منگینو نا دے ایگل کی کی خلق پی جن او بلا خبر دادا شکر ذہن کے راز بھی من خپل خپل فیملی من ډیر سپورٹ کوي زمو خیال ساتي زمو مور پلار زمو ګورو ما غاده زمو ګورایم مور پلار دې زمو ار ساغه شکر زمو سپورٹ کوي زمو خیال ساتي خو بعد خبر داسي چې من هر څه کو خو من پختو نه هیرو ولی چې من پختنو بچیو پختو کم کور ته دمزو پدې کې زمونږ خپل زړه زمونږ پښتو زمونږ خپل کار خپويږي پدې کې خلک کار نه ساتي چې په سر باندې نه ناس خپل زم دي خپل ځکه پاتې کې خپل خرو خپل سکو او کم خلک چې په مونږ باندې خوري دا غو دي شکریا او کم چې په مونږ نه خوري نو مهرباني وکړئ مونږ په خبرې ما کوي ښا او چې چا بده چې زمونږ ویډیو دې موږ او جی ها کنځل راته ما کوي ښا او مینوال خو سم خدي خو بزا یو دام پکې دی فیک ائیډیا نه جراغان جوړ کړي پکې ډیر ها دا خپل خلک کنځل کوي سره اس فائدہ اس فائدہ پاور میں بھی سفید او دا ایڈیٹ اور مینوالو دک صوبیا وا اور دا پارو او دک زمون خبر دی ساس ډیر مهرباني دا ٹائم راکا ولو ویڈیو کتلو اور مخ کی زمون سری اس انشاء اللہ نیکسٹ ویڈیو کے تاسو زمون انتظار کوي اور گانا شپی دا رنگ سپینا ایک دو تین چار پانچ سات آٹھ نو ایک دو تین اوکے مینوالو اللہ حافظ